بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورګرو. دا زموږ لیکچر نمبر 6 دی. په دې لیکچر کې موږ سټډي کوو وات از سایبرنیټک انټیلیجنس. سایبرنیټک انټیلیجنس څه ته وایي؟ نو ټول نو مخکې تاسو ته هم چې سمپل سایبرنیټک انټیلیجنس زموږ یو داسې ارتفیشل یو داسې ټایپ انټیلیجنس دی چې کوم یو داسې ټایپ AI د مطلب مصنوعي ذهانت ته چې دا زموږ څه کوي د یو هیومن بایولوژیکل سنس چې دی انکریز کول لپاره استعمالېږي. لکه زه په سمپل تاسو یو اگزامپل درکړم. سپوز د یو انسان دی دغه نه لاس کټ شو، ټیک ده. اوس په فرض کړه دغه انسان نه مطلب یو داسې لاس راوړو غواړي چې هغه اتوماتیکلی د برین څخه کار کوي، چې مطلب برین وغواړي چې دا کار شي کنټرول شي او مطلب کلوز شي اوپن شي، اتوماتیک د چا سلیکټ دی د برین سلیکټ. نو په داسې ټیم کې زموږ سره ضرورت راځي د څه شي د سایبرنیټک انټیلیجنس سيستمونو، ټیک ده. نو په دې کې چې مطلب موږ یو داسې مصنوعي لاس راوړو چې مطلب هغه دا ډایرکټلی د برین سره کنیکټډ وي او د برین د کنیکشن په تور باندې مختلف ټایپ اف اکشن څخه پام کوي څنګه چې روزمره موږ په عام لاسونو باندې کوو، ټیک ده. No, cybernetic intelligence is about machine or a system that interact with a living being like a human to enhance their ability. Cybernetic intelligence is about machine or system that interact with a living being. मतलब यो machine د چا سره interact کول د یو living being سره کول interact کول like a human to enhance their ability جو څه چلو شي، مطلب چې دا ability شي enhance شي. Focus دا وسمانه کې combine technology with the biological to create smarter system or improve the human capability. په دې focus سیمپل دا چې مطلب څومره چې human capability لکه سپوز د انسان مطلب لاس کټ شو، مطلب د لبه کول سایبرنیټک لاس دی لاول، ټیک ده. چې مطلب سایبرنیټک لاس د څه لاول چې مطلب د دې کوم لاس چې دی هغه ډایرکټ کنیکټ شي د چیز سره د برین سره، یا مطلب د انسان خپې کټ شي، ټیک ده. نو هغه په چې دا مطلب د سایبرنیټک په موږ راوړو چې مطلب هغه د برین څخه بیس سلیکټ دی او هغه په برین په تور باندې مختلف کارونه کوي، ټیک ده. مطلب روزمره کارونه کوي، صحیح ده. ایگزامپل ا روبوټک arm controlled by the personal brain signal it help them move like a real arm. ایگزامپل زموږ پروستیټک لیم دی. مطلب پروستیټک لیم مطلب دا چې یو روبوټک arm دی، ټیک ده، کنټرول بای د پرسن برین سیګنل چې هغه د برین د سیګنل په تور باندې کې کنټرولېږي. it help them move like a real man چې دا یو انسان لا د مطلب د لاس چې به د سیم مووینګ کوي لکه څنګه چې د یو ریل لایف انسان کوم معاملې سونه چې څه کوي مووینګ کوي، ټیک ده. نیکسټ زموږ سره واټ از artificial intelligence. So what is artificial intelligence doing? So artificial intelligence is about creating a machine or a software that can think and learn human. artificial intelligence مطلب دا چې یو داسې ماشين یو سافټویر ډیزاین کوي چې هغه سمپل د انسان په شان څه کوي، تھینکینګ کوي او دغه شان د انسان په شان د ډیټا نه څه کوي، لرنینګ کوي، ټیک ده. Focus making computer solve problem, make decision or perform tasks without human help. مطلب دې فوکس په دې معنی چې مطلب یو داسې پرابلم سالو کول، ټیک ده، چې هغه انسان نشي سال کولی، یا مطلب انسان ته مشکل، ټیک ده. making computer to solve problem, make decision or perform task without human help او د انسان د هیلپ نه بغیر تاسو کول پرفارم کول. Example, AI power assistants like Siri, Alexa that answer your question and perform tasks for you. For example, زموږ Google Siri او Alexa چې دا زموږ Google assistants دي او دا زموږ example دی د AI artificial intelligence، ټیک نه، چې مطلب هغه without human interaction، مطلب just موږ input ورکو، input په بیس باندې موږ څه کوي multiple actions کوي پرفارم کوي. Next زموږ simple analogy. What is زموږ cybernetic intelligence او artificial intelligence په simple الفاظ کې ګورو. نو زموږ cybernetic intelligence تاسو نو مخکې مو وایي چې مطلب دا د human life improve کول لپاره استعمالېږي. مطلب چې کله یو ماشين زموږ په د یو human لکه سپوز د یو انسان مایند کار نه کوي، مطلب یو انسان بلایند دی، د داسې مطلب سترګې لګول چې هغه به انسان د سکی مختلف څیزونه ښکاري، لکه سپوز like giving a super hero power up. Example, Iron Man suit enhance his ability. Cybernetic intelligence مطلب دا د مقصد آیرن مین موویز کتره هغه یو ایگزامپل دی د سایبرنیټک، ټیک ده، ځکه چې مطلب پاکي یو انسان د شرټ واغوندي، ټیک ده، چې هغه شرټ څه کوي مطلب سایبرنیټک دی، ځکه چې سایبرنیټک د چې مطلب مختلف کارونه د هیومن مایند ته سلیکټ دي، چې مطلب کو پرس کوم هیومن وای چې مطلب لیفت سایډ ته او مو موږ چې مطلب هغه شي په خپل مایند لیفت سایډ ته مو کو پرس کا هیومن یو اکشن مطلب یو اکشن ورکی چې مطلب رائټ سایډ مو کا چې مطلب د هیومن مایند سره سلیکټ دي، چې مطلب رائټ سایډ په باډي په خپل باندې شي تاسو نو زموږ ایگزامپل دی، یو بیسټ ایگزامپل دی آیرن مین موویز، ټیک ده، چې هغه څنګه انهانس کوي his ability، دی هیومن ابیلیټی څنګه انکریز کوي کنه. artificial intelligence like creating a robot that can act like a superhero to its own. Example, transformer. Example زموږ artificial intelligence مصنوعي ذهانت د سره مطلب یو creating a robot that can act like a superhero، چې د superhero په شان څه کوي، اکټینګ کوي، کارونه کوي، ټیک ده. نیکسټ زموږ example دی ریل لایف اپلیکیشن چې زموږ سایبرنیټک انټیلیجنس چې دی دا استعمالېږي زموږ سره چېرته cybernetic intelligence brain computer interactive for paralyzed patient لکه سپوز موږ یو paralyzed patient د ټیک د نو brain BCI هغه brain computer interface
فار فیلایزیشن لکه سپوز موږ سره تاسو به سپیسیفیک ساينټیست یو خاص ساينټیست یو فیمس ساينټیست تاسو به نو اور سټیفن هاک مطلب هغه د برین سو یو سپیسیفیک چپس کلیکټډ و مطلب هغه به سچ ثینکینګ کول جو مطلب چې ثینکینګ به کوو جو به اتوماتیکلی او څه په سیستم هغه رائټ کیدو ټیک ده نو چې کله بوک هم لیکل مطلب د خپل برین په تر باندې هغه جسم لاس خوځول ټیک ده نو نه به نور سو اکشن فارم کوو جس خپل برین به استعمالول او د برین څخه مطلب د یو سایبرنیټک چپس کنیکټډ و چې مطلب هغه په خپل باندې څه کول لیکل کول او لیکل بچر تک سٹور کیدو په سپیسیفیک کمپیوټر سیستم کې ټیک ده نو دغه په تر باندې کوم ساينټیست چې مختلف کتابونه هم لیکلو او ویریبل ډیوایس دیٹ مونیټر هیلث اند ایڈجسٹ اتوماتیکلی سم سمپل زمون سو ویریبل ډیوایسز دا هم زمون سه ایگزامپل دی د سایبرنیټک سو ارتفیشل انټیلیجنس او ورچوال اسسټنټ ګوګل اسسټنټ سو ورچوال اسسټنټ کې زمون سو ګوګل اسسټنټ سو ټیک ده نو ګوګل اسسټنټ هم زموږ سره یو ایگزامپل دی د ارتفیشل انټیلیجنس او فیشل ریکګنیشن سیستم چې زموږ سره ایگزامپل دی د شي د ارتفیشل انټیلیجنس او سایبرنیټک انټیلیجنس او فوکس ان مرجینګ هیومن اینڈ ماشین ټو امپروو لیوز سایبرنیټک انټیلیجنس سمپل فوکس په دې باندې چې مطلب د سونه هیومن دی او ماشین دی مطلب دا دونه کمباین کړو د هیومن کم ابیلیټی چې د سکی انکریز کړي نور هم artificial intelligence focus on creating a smarter machine that can work بل چې artificial intelligence سکی simple focus on creating a smart machine that can work independently یو داسې smart machine څه کول ډیولپ کول چې هغه زموږ سره independently څه کوي کار کوي both are amazing but serve different purpose دوه زموږ سره amazing tool دی ټیک دا human د capability د لپاره استعمالېږي خو مطلب په دې دوه کې مطلب different او خو د دې purpose چې دی different دی ټیک دا ها زموږ کې ډیفرنس چې نیکسټ راځي په سایبرنیټک انټیلیجنس کې او په ارتفیشل انټیلیجنس کې زموږ څه ډیفرنس دی نو ټول مخکې ډیفرنس اسپیکټس موږ د سایبرنیټک انټیلیجنس او ارتفیشل انټیلیجنس ګورو زموږ ګولز دي اوس ګول زموږ سره د سایبرنیټک انټیلیجنس سره راځي انهانس هیومن بایولوژیکل سیستم د هیومن بایولوژیکل سیستم انهانس کول د پرپز دی د سایبرنیټک انټیلیجنس اوس ارتفیشل انټیلیجنس پرپز څه دی میمیک د هیومن انټیلیجنس ان ماشین او بل چې سایبر ارتفیشل انټیلیجنس مقصد دی د انسان هیومن انټیلیجنس کول میمیک کول مطلب کاپی کول صحیح ده work closely with the living belong example human دا ول سکه انټراکشن کوي د چا سره work closely with the living being سونه چې living being دی ټیک ده مطلب سونه چې مطلب human دی ټیک ده هغه د دې څه کار کوي closely کار کوي سایبرنیټک انټیلیجنس work independently or with a minimal human input مطلب د human input نه بغیر څه کوي کار هم کولای شي سو ایگزامپل bionic eyes that help blind people سونه چې bionic eye دی مطلب پرس کې انسان لونی او هغه څه کو bionic eye موږ او مطلب د سایبرنیټک کم eye شي یا bionic eye هغه څه کو موږ هغه دیتا ورکوټینګ ته مطلب یو انسان کې دا پروسیس وګو چې bionic eye یو انسان لونی پرس کو bionic eye ولا د شي فسترګي اپلای شون راغلی پتر مې د بلایندنس کې ختميږي self driving car that navigate road on their own just example زموږ سره next چې دی self driving car دی نو self driving car چې زموږ سره artificial intelligence example دی چې مطلب دا څه کې په روډ باندې په خپل باندې مووینګ کوي او دغه شی مختلف نیویګیشن کوي مختلف ډایرکشن ته څه کېږي د AI په تر باندې artificial intelligence په تر باندې څه کېږي نیویګیشن کوي مطلب مختلف ډایرکشن ته مووینګ کوي او ډیسیژن په خپل باندې اخلي دا زموږ سمپل examples of the cybernetic intelligence او د artificial intelligence باره کې thank you so much